تعاملي سايبانس شو لك مكر نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات علماء كرام طلباء عظام او محترم مسلمانان ورونو دا حضرات علماء دوی دا تقاضا وکړه چې که تفسیر کې مونږ ته اجازت میلاو شي دا پخپله لوی علما دي البته زمونږ د دې علماو په میدان کې دا یو طریقه او سلسله را جاری ده چې د علوو سند په خاطر باندې علما د عمر په اعتبار باندې نسبتا زی عمر سړی نه اجازت غواړي چې سند عالی شي رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته دا کم لنکس او کړای دی دا یو یا دوه کمی شي ځکه چې په دې کې برکت ته علوو سند کې نو په دا خاطر دوی تقاضا وکړه یعنی څه علمي فوقیت نشته عمری فوقیت دی څه علمي فوقیت نشته په دې حواله چې کنی ما سره علم و فهم سیوا دی خو دا یو فوقیت ته چې چانه مو استفاده کړې وه هغه صاحب علم او صاحب فضیلت خلکو او بیا زه کله ملګرو ته ذکر کوم چې الله تعالی وقتاً فوقتاً داسې شخصیات او پرسنلیټ
فلی تنوی رحمه الله چې دا یو ولی کاملو او نوم باخله د مولانا یاسب کاندلوی رحمت الله علی او بیا نوم باخله د مولانا ابوالکلام آزاد چې دا د خپل خپل میدان هغه خلکو چې دا مقتدا او امامانو او دا ټول جوړ شو د شیخ الهند په لاس باندې نو دینه پته ولګیده چې شیخ الهند دا یو داسې محقو یا یو داسې سنگ پارسو چې څوک به ورسره یو ځل میلاو شو نو دومره لوی سړی به جوړ شو هم په دغه میدان کې حضرت شیخ الشیخ مولانا حسینی صاحب رحمۃ اللہ علیہ چاته چې مولانا مدنی مجتہد فی القرآن ویلی دی او در شیخ التفسیر مولانا احمد ری صاحب لاہوری رحمہ اللہ د دوره تفسیر ختم تا هر شیخ الشیخ برا غستو یو وار اللہ منور شاہ صاحب را غستو او شیخ الشیخ هم را غستو حضرت شیخ الشیخ خو یو مرد عملو نو مولانا لاہوری وی وی نور علماء ز د عوامو د پار را غړم او حضرت مولانا حسین علی صاحب د علماء او د پار را غړم ځکه چې مولانا حسین علی صاحب دے دا علم پہ اعتبار او دا عمل پہ اعتبار دا دی وقت مرد کامل دے نو ویدت چی خدای کم بصیرت قرآن کے ورکڑے دے داوی وحبی شے دے مونگ پہ نو پوئی گو نو ویزوائم چی دے لگ بیانو کی چی علماء پہ قرآن پوئی شی او دا عمل پہ اعتبار دا یو صوفی او درویش سڑے دے دا یو مرد کامل دے نو ویزوائم چی علماء دے اگوری دا پہ معمولاتو کی او پا دیل روان شی او مردان کاملین تی جور شی نادر شیخ و شیخ رحمت اللہ علی اغم خدای دور لوی سڑے پیدا کرو چی اغنم چا استفاده اکرا نو داغین اشخاص جور شو شخصیات تی جور شو نو زبا تاس دسون مون وقلم حرط مولانا سرفراز خان سیف صفدر حرط مولانا صوفی عبدالامین سیف سواتی حرط مولانا غلام رسول صاحب انی والا حرط مولانا قاضی شمس الدین صاحب حضرت مولانا قاضی نور محمد صاحب حضرت مولانا عبداللہ صاحب درخواستی حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان شیخ القرآن مولانا طاہر صاحب پنجپیر او شیخ القرآن مولانا عبدالحادی صاحب شاہ منصور او در شیخ الحدیث مولانا سیر الدین صاحب غرغشتو نو دا ټول هغه خلق دے چې د شیخ و شیخ نے قرآن زده کړو او اللہ تعالی لوی خدمت واغستو نو اوس چونکہ دغه علما دی د اجازت خبره کړی ده بس دو سلور خبری ویل تفسیر پا حوالا بانی اکم زکر چی پا اجازت ورکولو کی سمونگ اصلاف و کابر اغی عموماً دا کئی چی او لنک و ربط پیدا شی خبر سرا اوز دا خدا سے شی ندی یعنی سمایان خرسول خو ندی چی کنی سرے برا شی پیسی بور کی اغاو مایر آوالی ولا بور کی دا وخلا وری تکا نا اغوی یو لنک خو پیدا کا نو دا اغی لنک تا پیدا کولو دا پارا مارا تمہیدی خبری امو کری او مزید د تفسیر په حوالہ باندې هم خبر کوم چې قرآن کریم الله تعالی آخرانه پیغام را لېږلی دی د دراتلو سره نور کتابونه منسوخ شو په دې معنا ضرورت پاتې نه شو ضرورت پاتې نه شو ځکه د هغوی اساسي مضامین دا ټول قرآن کریم کې موجود لم یکن الذین کفروا من اهل الكتاب والمشرکین منفکین حتی تاتیهم البینه اوس دا بینه څه شی دی نو بینه خو بیان واضح ده کرسټل کلیئر ده نو الله تعالی فرمای رسول من الله ګور دا الله تعالی رسول پاک ته بینه وی یعنی معنا یې دا ده چې بس د دې پیغمبر ذات او شخصیت ته ګورئ دا دین دی ګور بینه داسې وی صحیح او بل ځای الله تعالی فرمای چې آیت داسې دی ذکرا رسولا منکم ذکرا چرتا پتہ نہیں سکم لے آیت دے ذکرن رسول نو مفسرین نو منوی چی انزلنا ذکرن و ارسلنا رسولا چی مونگ ذکر نازل کرے قرآن تے مراد دے اب پیغمبر مولے گلے ما مرگر تو ضرورت نیشتے نو قدراتو یعنی دا رسول پا خپل ذکر دے دتا چی گوری خدای بدت را یاد دیگی یو حدیث کی رازی نبی علیہ السلام نے یو صحابی تے تپوسکو ورتوی ایو لصحاب خیر پا مرگرو دوستانو که خود دوست و خود مرگر کم ده نبی علیه صلات و السلام ورته او کرایتیری
چڑھا رکھڑا وے میں آپ کا کلام پڑھتا ہوں اور آپ کے لیے دعائیں کرتا ہوں خو علامہ خبر کئی وے اس خبر خو علامہ بور سر رس رو ڈسکس کولا خوی ردی سڑی مخت چی ما اکتل نوی دا سی اگلوی و پدی مخ باندے چی ما یو خدایش دے نبی علیہ السلام چوئے چی اللذین ازار او ذکر اللہ وے مای چی خدایش دے چی دا سڑی منی ندیش دے صحیح بس وی اغزلت یو کرن ٹو لگے لکا بیٹری چی کمزوری شی نبی آورتا مونگ جمپر لگا نبی جمپر مختلف طریقی وی کلا بیان سرا کلا صحبت سرا کلا مجلس سرا کلا نفس رویت سرا صرف کتو سر در کیفیت بدل شی نبی مای چی خدایش دے نبی آور سرا کی ناستم وی مازد تا سرا دا ملاقات میں لیر تمناوا وی دا فلسفی اغا مسئلہ میں ورطا وڑان دیکھنا والا مرشا سے خوڑی لیو فلسفی ہو نبی آغا فلسفی اغا مسئلہ وی ماخ پلی گڑای تا قتل وی پا یولس منٹا کی دی سڑی دا سے حل کرا وی ماوی کاش چی دی یورپ ٹول پی ایج ڈی ڈاکٹران راشی او دی مردی درویش تا پا دا درائی بانی کینی او دن فلسفہ زدہ کی خبرم زین کرالا نازیزانو عرض میں کور تاسو خدمت کی چی اس دا لوی خلق دا دا حضر شیخ و شیخ رحمت اللہ علی دا اغا گویا شاگردان دی یو یو نم دیر لوی نم دی او دی شیخ و شیخ تا اللہ دا سسترگی قرآن کی ورکڑی وی چی حضرت مدنی رحمت اللہ علی دو حدیث طلباو تا بے ختم بخاری کو نورتی اس تاسو کی صلاحیت پیدا شو استعداد پیدا شو نو تاسو اگر ہو سکے تو آپ یہاں سے مجتہد فی القرآن مرد درویش جو فنا فی القرآن ہیں حضرت مولانا حسین علی صاحب کے پاس جائیں اور اس سے قرآن رموز اور اسرار سیکھیں عرض میں کو استاس خدمت کی چھے اس تفسیر دا سشے دے نو ما عرض کو چھے نبی علیہ السلام اللہ راو لے گو نو قرآن ولور کو او نبی علیہ السلام دے قرآن کریم تشریح و تفسیر دا خپل قول او عمل زکر منگ دا حدیث تعریف چھے نو منگ وای چھے قول النبی او فعله او تقریره چھے دا نبی علیہ السلام قول دے منگ ورتو words سوئی ورتا words یار دا فعل دے نمونگ ورتو actions او یاد دا تقریر دے نمونگ ورتو sanctions او دا sanction مانا دارا چی پیغمبر پاک سوک اکت مسلمان چی سکار کئی خو نبی علیہ السلام پی بد اونم منل خاموش پی پاتی شا نو پیغمبر دا اللہ پا غلط کار کرا خاموش نپاتی کیا فوراً آغازہ کرٹک کئی او دا غلط تے نو چی خاموش پاتی جی تو تقریر نبی چې دا سینکشن کدا شي چې دا شي سره سینکشن دا جائز دی ځکه دې خاموش پاتې شو نو اس نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپل قول او فعل د دې قران کریم تفسیر او تشریح وکړه بیا دا سلسله په دغه انداز باندې امت کې روانه ده نو موږ مرګرو ته وایو په اصول تفسیر کې چې د تفسیر 15 طریقې دا مسلمه او متفقه دي د علماو په نسبت باندې او چې تفسیر کې نو دی پنزو لارو نبا اوزی نا دی دائرہ کی بدن لدن نگر دی لیکن نبی علیہ السلام فرمائی من فسر القرآن برائی فلیتبوا مقدو من النار جا چی قرآن تفسیرو کا پخپل رائے باندے دزان لجہنم کی بنگلہ جوڑا کرا خبر دین کرال دزان لدناس دی زائی جوڑ کا کم زائی جہنم پا جہنم کی فلیتبوا مقدو من النار دی باپ کی اتاس دیو خبرو کم قرآن کریم کہ اللہ تعالیٰ فرمائی اول افلا ينظر الانسان الى طعامه انا صببنا الماء صبا اللہ تعالیٰ وہ چی انسان عجیب شے دے دے چی روڑائی خوری فروٹ خوری سبزی خوری یعنی طعام نو دے دیوانے غور نہ کئی چی دا طعام سنگ طعام شے چی مادا پارا قابل خوری
معنیت صحیح دری سوزنا با بند ساتی یعنی او با خوراک نکے ویم بسکاک نکے ادرین بنور سوم نکے انا دا دری سوزنا پر رمضان کی یا پر روجہ کی بند شی انا تی عمر رضی اللہ تعالیٰ نو اگر آغی نبی علیہ السلام دیوی وی قد وقع ما وقع یا رسول اللہ وی جیدش پیچی سکی دل آغوشو وی انی وجد تو منها شم من وی زمان بیبی ما خواکی تیرے دا نوی خوشبوی را والی لی را خول لگی دا صحیح نوی دا رمضان شپاوا انوی بس دیوزای شم ورس را نو نوی اس را غلیم چه سو حکم دے نو نبی علیہ السلام ورتے انتظارو کنو نادت عمر ناس جبریل امین ناغی چف اوحل لکم لیلۃ الصیام الرفث الى نسائکم اداسی اونوی چ یحل لکم بلکی سی او او دا اوحل صیغه وای مازی مجهول دا حلال کړي شویل تاسو د پاره کلا پرون صحیح موږ ته قانون جب کی وایو ریټراکټیو افیکټ صحیح نافذ به مازی چې قانون خو نن شو خدا به د 3 دسمبر نه نافذ وی او مقصد دای چې اوسړې سزا نه بچي مقصد دای نه الله تعالی هم د ریټروسپکټیو افیکټ د قران د آیات نازل کړي چې وحل لکم لیلۃ الصیام چې حضرت عمر باندې سزا را نشي ګوره دې خدای دوره خو خو خا چې عمر باندې سزا را نشي وحل لکم لیلۃ الصیام الرفث الى نسائکم هن لباس لکم علم الله انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم وعف ورا فتاب عليكم وعفا فتاب عليكم كفاره دربانه ونوي وعفا عنكم او عفو در توکلن قزایم دربانه ونوي داسې ویدرت عمر ته چې نه پتابانه دې روزه کفارش ده او نه قزاش ده فتاب عليكم وعفا فالان باشروهن وقت داسې کسان وکلو واشربو و اوس تاسو له شپه لګیاي صحیح ده خیر کار کوي فالان باشروهن وابتغوا ما كتب الله ده خیر کار ده صحیح شو فالان باشروهن وابتغوا ما كتب وکلو خوراکم کوي اسکاکم کوي ترکمی کوي حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود بس دې پورې ایت نازل شو تر دې چې تور تار او سپین تار دی یو بن نوازی ښکار شي یو صحابی دی عدی ابن بدا سنو می دی یا ځان سره ساتای ښا بعضی مفسرین خطا شي عدی ابن حاتم ویل دی نو دا عدی ابن بدا دی دغه وا عدی ابن حاتم خو ایمان نور اور نه نو دا عدی ابن بدا دی عدی ابن بدا یو صحابی دی هغه نبی علیہ السلام تر هغه ویجیو مسله وشو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته سو شو ویجی دا تور تار او سپین تار نه په کوټه کې دن نو دوم صحیح نو د بالغ لاندې مې دوه مزیخ یو تور یو سپین نو لږ سات پس به بیا اگر بالغ وچت کو چې جدا جدا ښکاری نه بخکارې د نه یو جام وبو مې نو ورس کړی نه بیا به لږ ته بیا مې بالغ وچت کو بیا مې قتل نه ښکاری د بیا مې یو جام وچ دروازه مې کړو په نور دی نبی علیہ السلام ورته ډیر عجیب خبر وکړ یا حدی انک ایزن لحریز القفا انک ایزن لا عريض القفا دا د خدای تور تار سپین تار که د بالغ لاندې ته کې خدای شي سټ دي سوره غټ ځکه د الله تعالی مراد کو د سپین تور تار دا څه شي ها ورایزن دي څه شي دي او فوق دي ورایزن دي نو هغه ورایزن خو پته سوره وګد دي نو که هغه تور تار او سپین تار د با نشتا بالغ سوره دي او چې دوره بالغ دي رکنه چې سټ دي سوره دي انک اذن لعریض وستاخ بیا ډیر لوی سټ دي چې د خدای د اسمان او فوق د بالغ لاندې کې خو دي شي نو وی دي مقصد اس نه جبرئیل امین راغه نو یو لفظ یو من الفجر چې د سپین تار نه سبا را نه مراد ده نو دا بل خو قیاسن معلوم شو چې د تور تار نه معلوم دي اما دا قیاس په نس کې ثابت دي څه شي دا قیاس په نس کې ثابت دي انو من الفجر نبی دغس نو دا تفسیر د قران د په قران باندې متصلا او هر چه منفصلا دی نو قران کریم کې الله تعالی فرمای ولذی یاتین الفاحشه من نسائکم فاستشهدوا علیهن اربعه منکم
ذکر بے کے وانزل چھ مونگ تا تا ذکر نازل کرے دے چھ دا ما نزل تبیین ہو کے نوز دا ذکر سا شہ دے دا حدیث دے دا سنت دا رسول پاک دے صلی اللہ علیہ وسلم او درہم سورہ القیامہ اللہ وی چھ لا تحرک بھی لسانہ کرے تا جلا بھی ان علینا جمع فیضا قرآناہو سم ان علینا بیانا چھ دا قرآن مونگ نازل کرے چھ جبریلی وی بس تا صرف فوکس کوا تکرار مکوا صرف سے کہا فوکس کرو جبری حضور السلام ابتدا کے جبری پر سے تکرار کو سمے کو تکرار چے ایر نہ اللہ وے تکرار اگ سو کئی چے اگ قران یادے پ دماغ او او تو قران اخلی پزڑو تو قران اخلی پزڑو نو پزڑو بانے غسل دا ایر ڈراپنگ دے جدید اصطلاح کے سر یو ڈیوائس بل ڈیوائس رکھی دین بس او ڈراپ شی رہتا نہ سکے جو رحمان سو ورتا ایئر ڈراپنگ اللہ تعالیٰ ہوئے بس تکرار مکو دا ایئر ڈراپنگ دے ڈیوائس ڈیوائس سر اپروت بس جبریل تو وقت کی دا چھ دے ختم کی دا دی وجہ نبی علیہ السلام و السلام اغب سوا پار دا کہ سورہ الانعام پہ یو مجلس کے بے جبریل نوار ابیا فر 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 ترہ خیر پوری بے اولست یو لفظ ہم چرتا نخطا کو انو وی وی چھ سم ان علینا بیانا بیا مونگ بانے لازم دی دا دی بیان نو دا بیان با کم زائے کو دا پیغمبر پا سنت کرے دے دا پیغمبر پا حدیث کرے دے نو دا تفسیر دا قرآن دے پا سنت رسول یا پا حدیث رسول درہم تفسیر دا قرآن دے بے اقوال صحابہ او آثار صحابہ دا نبی علیہ السلام دا صحابہ و آثار او دا غوی اقوال دا لئنہم کانو قد شاهدوا نزول الآيات ابن مسعود سے وہی چہ قرآن کریم ہر اعتمانہ تا پوس کوا نو ماتا دی پتہ دا چہ دا پا حضر کے نازل لے کدا پا سفر کے نازل لے دے دا شپی نازل لے اکی دے دا رضی نازل لے نو صاحب واقع ہو گرتا سو گرتا صاحب واقع چہ دا صحابہ اصحاب واقع دی دی تے ہسٹاریکل بیک گراؤنڈ معلوم دے نو دا قرآن دا آیت چہ دی تشریح کی نو دا صحیح تشریح دی وجہ تفسیر دا قرآن پا آثار و صحابہ دا دریم نمبر دے اصل ورم نمبر تفسیر دا قرآن بے اقوال التابعین ذکر نبی علیہ السلام دا دوی دا پارا شہادت بالخیریت کردے دے خیر القرون سم اللذین یعنی نو خیر القرون قرنی دا نبی پاک زمانہ دا صلی اللہ علیہ وسلم سم اللذین ایلونہم دا صحابہ و زمانہ دا سم اللذین ایلونہم دا تابعین اتباع التابعین دا اغی تفسیر هم مستند دے کہ اغی سر خلاف کو رشے نو بازی محدثینو اغی دا خیر القرون حدیث اغی ویلے خیر القرون قرنی دا دین زمانہ دا خلفاء راشدین مراد دا زکا اغوی وی چی دا قرون جمع دا قرن دا او قرن دا یو لفظ مشترک دے دا یو نا پزیاتو مانو کی خکر تا وی قرن ستا وی او قرن دا بیگل تا وی ستا وی بیگل تا وی او قرن دا سنچری تا وی صدایتاً وی او دا قرآن اطلاق قرآن کریم کی اہلکنا القرون الاولا پا امتون بانے امرا غلے دے صحیح نوز باید چی نبی علیہ السلام خو بیا گویا غیر مشترک لفظ ویلے چی واضح وی زکا مشترک کی خواہ احتمال دے خدا مشترک لفظ ہوئی محدثین وی دے حکمت پیش نظر چی قرنی خیر القرونی قرنی نو نبی علیہ السلام دا خلفای راشدین دا خلفای اربعہ زمانے دا خپل زمانہ ویلے دا زکا غیوی چی دے قرنی کی تفنن دے لیکن سلور حروف تھی نقاف لا حرف آخر دس